چې ما FSc کړی دی او د FSc نه پس به زه څنګه سکالرشپ ځم دلته پاسورډ ورکړي دلته هغه پاسورډ دوباره کنفرم. السلام علیکم، زه یم ډاکټر رسدالي او تاسو ته چې ما ویلي دي که تاسو مور او پلار نه سیوا په تاسو خفه کېږي د هغه نوم دی ډاکټر رسدالي او د هغې درته زه نن چې کوم دی یو ثبوت ښیم. یو څو ورځې وشوې نو یو ملګري مې ویل مال چې هلکه دا مونږ ویډیوګانې کوو نو دا په دې فیسبوک د نورو خلکو سره شیر کوه چې تا سرکل کې څوک چې هغوی هم د پیدا والي ستا د تره زامن ترور زامن ګاونډیان تاسو سرکل اف کورس فیسبوک باندې به چې څونه کسان نو هغه به تا موستلی به پکې خپلي. نو هغه ماته جواب کې څه وایي صحیح دی که نه؟ وایي نه ډاکټر صاحب وایي په دې به رانه نه خفه کېږي په دې به رانه وایي نه خفه کېږي بل څه خدمت را باندې راواچوه وایي ویډیو قطعا نه شیر کوم. مال ولې؟ وایي ته خدای ودا او که زه شیر کوم نو وایي تربوران دې بیا خبرېږي صحیح ده او وایي زه هېڅکله دا نه غواړم چې زما تربوران دې لاړ شي او هغه نو یاد ساتئ زمونږ چې دا میشن دی هغه نوي پښتون دپاره دی او نوي مسلمان دپاره دی. هر یو کس ته پیدا اخیستی شي او بلا تفریح کا نو ځکه موږ دا سیریز سټارټ کړی دی او نن په دې سیریز کې بعض د یو داسې سکالرشپ چې هغه اکثر کسان زمونږ نه دا ډیمانډ کوي چې ما FSc کړی دی او د FSc نه پس به زه څنګه سکالرشپ ځم نو داسې سکالرشپ ډېر کمی نو نن زه تاسو داسې سکالرشپ راوړم چې د FSc نه پس هم ته سکالرشپ ته تللی شي صحیح ده که نه؟ نو د FSc نه پس د ماسټر دپاره او د PhD دپاره درې واړو دپاره 3 in 1 صحیح ده که نه؟ په یو لینک کې ته چې کوم دی دغه د FSc نه پس چې کوم دی ته BS دپاره هم اپلای کولی شي او د BS نه پس چې کوم دی ماسټر دپاره هم اپلای کولی شي او د ماسټر نه پس د PhD دپاره هم اپلای کولی شي 3 in 1. نو راځئ ټیم نه خرابو او سټپ بای سټپ درته ټول پروسس ښیم او د سکالرشپ نوم هم درته ښیم. جی دا سکالرشپ دی نانجنګ یونیورسټي اف ساینس اینڈ ټیکنالوژي کې. نو دا یونیورسټي لوکیټ ده په نانجنګ کې او جیانګسو چاینا چې کوم پروینس دی. سبجیکټس ټول سبجیکټس پکې انوالو دي. دا تاسو وګورئ دا اګریکلچر ریسورسز او انوایرمنټ نه والا ایکالوجي فزیکس جیوګرافي د دې نه علاوه چې کوم دی انجینیرینګ چې څومره کمپیوټر ساینس هیسټري دې نه علاوه دا وګوره فزیکل ایجوکیشن چې کوم دی انجینیرینګ منیجمنټ انګلیش لینګویج چاینیز لینګویج لیټریچر لایبرری څومره سبجیکټس پکې دي سافټویر انجینیرینګ ټول سبجیکټس په دې کې انوالو دي. ښه راځو اوس اکسپټنس لیټر د ماسټر دپاره ضرورت نشته. نو د ماسټر دپاره دا خوشخبري ده چې بس ورځئ او اپلای کوئ. PhD دپاره که نو ډېره ښه خبره ده خو که PhD لیټر دې واغستو زبردست پلس پوینټ دی خو که لیټر دې وانه غستو اول ټرای وکړه که لیټر دې وانه غستو نو بیا هم اپلای وکړه ځکه چې اپلای باندې تا نه څه پیسې نه ځي. دې نه علاوه ډیډلاین یې کله دی جولای 2025 ډیډلاین دی. ښه نو ټیم پکې دی نو دې تاسو سره سپیشلی PhD والو دپاره دا خبره کوم چې تاسو سره ټیم شته چې تاسو کوشش وکړئ او تاسو اکسپټنس لیټر د ټیچر نه والئ او په دې باندې ما مخکې ویډیو جوړه کړې ده تاسو زما د پروفایل کې مخکې لاړ شئ ساده پښتو کې چې یو ټیچر ته به اپروچ څنګه کوئ. ښه ډاکومنټس د سکالرشپ دپاره ډاکومنټس ریکوایرډ دي پاسپورټ پیج وذ فوټو اینڈ ویزا هایست ډیګري سرټیفیکیټ اینډ ګریجویشن ډیګري. هایست ډیګري مطلب دا دی چې که ته ماسټر دپاره کې نو د BS چې ډیګري در سره وي او که نه ته PhD دپاره کې نو چې د ماسټر دغه در سره دې دا مطلب دی. ټرانسکرپټس نو اپ کورس چې کوم دی DMC چې ورته ته موږ وایو هغه پکار ده. ریکمنډیشن لیټر د خپل ټیچر نه به والي او 2 یا 3 لیټر یې صحیح دی که نه او هغه باندې ما زما د ویډیوګانې تاسو شاته وګورئ تاسو ته به پته ولګي چې ریکمنډیشن لیټر به ټیچر نه څنګه والي. ما ډېر ساده الفاظو کې دا خبره بیان کړې ده. فزیکل ایگزامینیشن فارم دا دی وګورئ دې کې دا لینک بر سره زه شیر کوم نو دا تاسو ډاونلوډ کړئ او د خپل قریبي هسپتال کې چې کوم نږدې ډاکټر وي هغه نه یې ډک کړئ او ساین یې کوئ صحیح ده او پیسې پې مه ورکوئ. سټډي پلان یو پروپوزل یا سټډي پلان 800 ورډز پورې دې باندې په پروپوزل هم ویډیو نه ده جوړه کړې خو په دې به هم زه ویډیو جوړه کړم او آسان دی تاسو چې کوم دی نیټ یا چیټ GPT نه هم هیلپ اخیستی شئ. ښه بینک سټیټمنټ نو بینک سټیټمنټ په دې کې پکار دی او دا بینک سټیټمنټ داسې پکار دی چې تا که سکالرشپ وشو نو دا جسټ تاسې ریکوایرمنټ دی صحیح ده بقایه چې کوم دی ضرورت ورته بیا نشته نو دا پکې پکار دی.
خا د ویلیډ اپ چاینیز خانو ته چاینیز لینګویج سرټیفیکیټ نو ډیره ښه ده، او که چاینیز لینګویج نه نو که بیا در سره انګلیش لینګویج سرټیفیکیټ نو بیا هم ډیره ښه ده. خو که دا دواړه در سره نه نو بیا انګلیش لینګویج پروفیشنسي سرټیفیکیټ او انګلیش لینګویج پروفیشنسي سرټیفیکیټ هم ما مخکې ویډیوګانو کې دا خبره کړې چې لاړ بشي او د خپل ډپارټمنټ چې کیمستري ډپارټمنټ دی، زوالجي ډپارټمنټ دی، که هر څه ډپارټمنټ دی، اته به ورشي او د هغې بابو ته به ووایې چې یاره ماله یو داسې لیټر راکړه چې په هغې به راولیکه انګلیش لینګویج پروفیشنسي سرټیفیکیټ، او په هغې کې دا ولیکه چې دا کس دلته کوم سبق ویلی دی زموږ سره دا بي ایس سی کړی دی، نو د بي ایس کې چې دا د کوم سبجیکټس ویلي دي دی په انګلیش کې ویلي دي، دا په انګلیش پوهېږي، دا په انګلیش زبان کې یو بله ډیګري هم کولی شي، لکه مطلب دا پکې ماسټر هم کولی شي، پی ایچ ډي هم پکې کولی شي، داسې لیکل دي پکې وکړي ساده الفاظو کې، او لاندې دې ورته خپل دستخط او مهر وکړي، دې ته انګلیش لینګویج پروفیشنسي سرټیفیکیټ وایي. نو کرمینل ریکارډ پولیس کې جوړیږي نو سی ورته وایي، صحیح ده. نو دا او سی وي پیپرې میپرې وغیرہ سرټیفیکیټس ایوارډس څه در سره دا دلته اټیچ کولی شي. دا لینک دی، دا لینک به هم در سره زه شیر کوم، صحیح ده که نه. په دې لینک باندې تاسو کلیک کوئ نو تاسو په دې یونیورسټۍ په دې اسکالرشپ پسې به ګرځئ نه، دا لینک چې څنګه کلیک کوئ تاسو ته به راوړي او په هغې کې به خپل اکاونټ جوړ کړئ. څنګه اکاونټ چې خلک جوړوي په څه کې جوړوي، په فیسبوک چې جوړوي او څنګه ځان پکې آی ډي جوړه کړي، دغه رنګې هوبهو په دې کې به هم زموږ سره آی ډي جوړه کړي. او دا وګوره ښه، دا یې دا مې ورته کولاو کړو، دا وګورئ دلته به راشي دیجلې رجسټر مخکې نه کته یي خو ټیک ده، او که نه دیجله به راشي رجسټر، دا وګورئ دلته دلته په خپل نوم ولیکي، دلته پاسورډ ورکړي، دلته هغه پاسورډ دوباره کنفرم کړي، دلته به ایمیل ورکړي، او دلته به کوم کوډ دی لکه اوس فار ایگزامپل دا کوډ دی SZTZ لایک دا به ورکړي، ته به شوې رجسټر. چې رجسټر شوې بیرته به دې ځله راشي، دې ځله به راشي، دې ځای کې به یوزر نیم ورکړي، دې ځای کې به پاسورډ ورکړي، او دې ځای کې به دا کوډ ورکړي، ساین ان بشي. ښه چې کله ته ساین ان شي نو دلته به تا ته داسې ټایپ اپلیکیشن ښکاره شي. مړه سم مې درته هر څه آسان کړه، دې نه پس چې نه کوئ بیا تاسو خپله مرضي ده. داسې ټایپ اپلیکیشن به راشي او دا دی ما اوپن کړو. ښه چې داسې اپلیکیشن راشي دې ځای نه به والې سټارټ اپلیکیشن سبا وکړي، اپلیکیشن به سټارټ کړي. دې نه چې اپلیکیشن سټارټ کړي نو تاسو سره به دویم نمبر سټیپ نیکسټ به ووایي. نیکسټ چې تاسو دویم نمبر سټیپ به راشي دا وګوره آی هیو ریډ اینڈ ایګری ټو د ریګولیشن، نو افکورس دا وکړي ایګری اینډ کنټینیو. دا په دریم نمبر سټیپ کې بعد دا وګوره دې کې ډېر قسمه سکالرشپ دي، خو یاد ساتئ چې دې یونیورسټۍ کې تاسو چاینیز ګورنمنټ سکالرشپ ته اپلای مه کوئ، دې کې چاینیز ګورنمنټ سکالرشپ بل ته اپلای وکړئ. دې کې به تاسو اپلای کوئ دې یو ته دا ما چې ورته ایرو ورکړی دی دا NUIST ایکسلنټ فرشمین سکالرشپ، د دې سکالرشپ دا نوم دی، صحیح ده. نو دې سکالرشپ ته به وکړئ اپلای، بیا واپس یې نیکسټ چې نیکسټ نو دلته راله. ښه نو دلته اوس دا وګورئ نه ډاکټورل سټوډنټ PhD دپاره اپلای کې، ماسټر سټوډنټ ماسټر دپاره اپلای کې، انډر ګریجویټ سټوډنټ انډر ګریجویټ دپاره کې. دا وګوره انډر ګریډ سټوډنټ مطلب دا دی چې تا پاکستان کې APSc کړې ده او APSc نه پس ته دا غواړئ چې یاره زه په چین کې په سکالرشپ سبق ویم، په چین کې، نو تاسو دپاره واحد دا لاره ده، صحیح دی که نه، انډر ګریجویټ سکالرشپ. نیکسټ په پسې ووایئ. ښه نو بیا به داسې چل وکړي چې دلته وګوره ښه دا چې کوم لینګویج انسټرکشن دي ته کوم لینګویج کې غواړي نو هغه به سلیکټ کړي، انګلیش به سلیکټ کړي. دلته وګوره پاینټ دې ځای کې به ورکړي ته کوم سبجیکټ کې غواړي، لکه کیمستري، زوالوجي، هسټري، هر څه هغه سبجیکټ به دې ځای کې سرچ کړي چې پاینټ نو سرچ به کړي. تا ته راواوښتو فار ایگزامپل یو سبجیکټ ته راواړو او څه دې راواړو سکول اپیکالوجي اینډ اپلایډ میټرالوجي، صحیح ده، اپلایډ میټرالوجي دا دې راواړو او ته وایې چې زه دې کې اپلای کوم او څه دپاره کوم ماسټر، فار ایگزامپل ما ماسټر سلیکټ کړی دی چې ماسټر دپاره کوم که BS ته کې نو BS به سلیکټ کړي، که PhD ته کې PhD به سلیکټ کړي. بیا به راوړي دې کې اپلای. ښه چې اپلای ووایې نو تا سره به راوړي داسې یو پام، او هغه پام کې دلته وګوره خپل پکچر به ورکړي په ساده الفاظو کې، مړه دلته به وګوره نوم ورکړي، فیملی نیم چې کوم دی صحیح ده، او ګیون نیم. ګیون نیم زما نوم دی اسد، اولنی نوم دی، اولنی نوم ته ګیون نیم وایي. فیملی نیم چې کوم دی علي، اسد علي، صحیح دی که نه. محمد عثمان نو محمد اولنی نوم دی، صحیح دی که نه، ګیون نیم. او عثمان چې کوم دی فیملی نوم، آخري نوم ته فیملی نوم وایي. داسې طریقه باندې به چې کوم دی که چاینیز نوم دی کې نه دی او که نه دی دلته به دې دا بریکټ وکړي ناټ هیو ا چاینیز نیم یټ. ښه دغه رنګې زموږ سره ډیټ اف برت او مړه واده دې کړی دی او که نه دی کړی، او ډیټا پلیس اف برت چېرته پیدا شوی، صحیح دی که نه، او دا ټول چې کوم فاینل ایجوکیشن دی هغه او وغیره وغیره. ښه دلته به راشي، دلته وګوره داسې یو قسم له به تا سره وړي، دلته به وایي هیو یو ګاټ ان ټچ ود د ایډوایزر. تا چېرته ایډوایزر مطلب دا چې تا د چین کې دې یونیورسټۍ کې پروفیسر سره رابطه کړې ده که نه، که تا د پروفیسر سره رابطه کړي یس به ورکړي، که پروفیسر سره رابطه نه کړي او تا سره پروفیسر سره لیټر نه یا کمیونیکیشن نه نو به ورکړي. خو دواړو کیسو کې ته اپلای کولی شي، هېڅ خبره نه ده. داسې یو پام به راوړي لینګویج پروفیشنسي، نو هغه به چې تا څه د لینګویج که څه دغه هغې مطابق به یې ډاټا کړي.
بیا به داسې راوړي ریکمنډر دې ته وایي چې تا دلته کم یونیورسټۍ نه ځي کم کالج نه ځي نو د هغې نه د 2 پروفیسرانو غواړي لیټرې صحیح ده که نه یا د 2 ټیچرانو غواړي لیټرې او هغه لیټر کې د پروفیسر نوم د هغه ارګنایزیشن نوم د ارګنایزیشن مین د یونیورسټۍ نوم صحیح ده که نه د هغه سره ریلیشنشپ ته څنګه ډایرکټ سټوډنټ یې که نه صرف یو کورس یې ته ښودلی که څه داسې مطابق د هغه فون نمبر د هغه ایمیل وغیره وغیره. بل سټپ کې به راشي څه په دې سټپ کې به راشي زموږ سره چې ایجوکیشن بیک ګراوند ستا ایجوکیشن چې کوم بیک ګراوند دی مطلب تا ماسټر دپاره کوې نو ته به بي ایس انفارمیشن هم ورکړي که ته پي ایچ ډي دپاره کوې نو د ماسټر او د بي ایس د دواړو انفارمیشن ورکړي وغیره وغیره او که تا بي ایس دپاره کوې نو خپل اي پي سي او د میټرک انفارمیشن به ورکړي. امپلایمنټ بیک ګراوند که څه نوکري یا څه دي کړي نو هغه بیک ګراوند صحیح ده که نه کار روزګار دې کړی هغه ایکسپیرینس. ښه دې نه علاوه دا د زموږ سره چې کوم بل سټپ دی نو دا وګوره فیملی والد صاحب مور او خور او صحیح ده که نه دا ټایپ انفارمیشن دلته ورکولی شي. د دې نه علاوه چې کوم د کریمینل ریکارډ آیا څه داسې څه سرګرمیانې دي کړي دي چې د هغې کې ته پولیس ته مطلوب نو که څه داسې دي کړي نو یس او که نه نو خو ته به نو ورکوې صحیح ده. فاینانشل سپورټر نو فاینانشل سپورټر چې کوم دی یاد ساتئ چې موسټلی کیسز کې پلار یا مور صحیح ده که نه او یا خپله نو خپله خو که دونه اکاونټ او ورس دی نه نو بس پلار زنده‌باد صحیح ده که نه مور او پلار اکاونټ به ورکړي د هغې دغه به ورکړي چې که زه په مثال په طور دا دې دپاره که زه په سکالرشپ ونه شوم اپلای دوران کې که نه نو زه به ځان خپل سپورټ کوم دا صرف جست دې دپاره دی خو لکه دې ځای کې درته زه دا خبره کوم چې تاسو پرپز به صرف سکالرشپ وي صحیح ده که نه تاسو پرپز به صرف سکالرشپ وي د سکالرشپ نه علاوه که یو کس سره پیسې او هغه په خپلو روپو دا غواړي نو تلی شي بالکل چین زنده‌باد. خو نه که یو کس دی غریب دی پیسې ورسره نشته نو هغه د هر څه دا هر څه وکړي بینک سټیټمنټ هر څه دې وکړي خو که سکالرشپ وشو نو لاړ دي شي که سکالرشپ ونه شو نو نه دي ځي مرضي به خپله ده صحیح ده. ښه دا ګرنټر نیم ان چاینا که چین کې څوک پیژني که نه نو هغه دغه به ورکړي معلومات. ښه بیا دا زموږ سره چې کوم د ایډرس دی پرمننټ او پریزیډنټ ایډرس چې کوم ایډرس یې که نه پرمننټ او پریزیډنټ مطلب دا دی چې که دواړه د یو شاني خو یو شان ورکړه که دواړه بدلي اولنی مستقل ایډرس یو دی اوسېږي اوس په بل ځای کې دواړه ورکولی شي. ښه بیا دا زموږ سره رالی دلته وګورئ اخره کې به راشي چې کوم ډاکومنټس اپلوډ کولی دا وګوره پاسپورټ پیج به اپلوډ کې دلته وګورئ دا وګورئ دا 8 ډاکومنټ. ښه بیا هایست ډګري هغه به اپلوډ کې بیا چې کوم ټرانسکرپټ دی ډي ام سی دا هغه به اپلوډ کې ریکمنډیشن لیټر چې کومې دي هغه به اپلوډ کې ټیچر چې کومې درکړي فزیکل فارم به اپلوډ کې سټډي پلان چې کوم پروپوزل دی هغه به اپلوډ کې بینک سټیټمنټ چې کوم دی هغه به اپلوډ کې ګوډ نو کریمینل ریکارډ د پولیس نه چې کوم سرټیفیکیټ اغستی هغه به اپلوډ کې که نور څه لینګویج دغه در سره هغه به دې کې اپلوډ کې صحیح ده. او دې نه علاوه ادر ډاکومنټس کې چې د څه مرضي هغه اپلوډ کې تاسو څه سیوا دي او ته وایې چې یار زه اپلوډ کول غواړم هغه به دې کې اپلوډ کې سیو اینډ کنټینیو. نیکسټ وګوره دا اخره کې هر څه دې وکړو سټډي پلان تا کوم سکالرشپ ته اپلای کړی دا نانجینګ یونیورسيټي اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي کوم سکالرشپ د ایکسلنٹ فرشمن سکالرشپ ته اپلای کړی دا فار ایگزامپل ما ماستر ته پاره کړی دا موږ ماستر سره دغه کو چې تاسو په پوهه کو صحیح ده نور چې تا 20 د پاره کې 20 به سلیکټ کی ماستر کې ماستر به سلیکټ کی پی ایچ ڈی کې پی ایچ ڈی به سلیکټ کی او اخره کې براشي و به د سبمیټ بٹن نو تا وشو اپلای او موږ ته پکې دعاګانې کوه دا ډېر زیاته اسانه او دغه طریقه ده تکړه شي چې درنه مس نشي صحیح ده کنه او ورځي پی او د بلې ویډیو پورې د نوو اجازه ته الله په امان.